یو نجار خپل مسیح ته د لرګینې کټارې جوړولو لارښوونه کوله. هلک په تیزۍ او بیړې سره میخونه ټک وهل، خو هر ځل به یې چې تېروتنه کوله غوسه به شو او په زور به یې د میخ وهلو کوښښ وکړ، خو د میخ په ځای به تخته ولګېده. کله چې نجار پوه شو چې لمسی د کار جوړولو په ځای کار خرابوي، نو ورغی او له هغه څخه یې څټک واخیسته او ورته یې وویل غوسه د ناسم ټک وهل شوي میخ په شان ده، که هغه سم نه کړې نو ټوله تخته خرابوي او اړ یې چې ځینې وختونه ټوله تخته بدله کړي. هلک د خرابې شوې تختې خواته وکتل او پوه شو چې تخته رښتیا هم ډېره خرابه شوې ده. نیکه یې زیاته کړه ژوند دام دغسې ده، کله چې خپله غوسه کنټرول نه کړي ډېر هغه شیان او اړیکې تخریبولی شي چې بیرته یې سمول ناشوني وي. صبر وکړه، ساه واخله، میخ سم کړه، مخکې له دې چې بیا ضربه ګزار ورکړي.